کتاب الحیز طالبانو حیز تدام یو حیز ده یو استحاز ده حیز اغوینو تویل کیگی چی دی خزی دی رحیم لقعر نراوزی لمنزنا دی تا حیز ویل کیگی استحاز تی ده دا دی خزی دی فرد سرنی دی خلی سرنیز دی یو رک ده دا رک چوی د دین وین راوزی دی تا بیا استحاز وی نو د حیز زان تا احکام دی او د استحاز زان تا احکام دی نو امام بخاری رحمه الله د حیز پا اڑا شروع کرلا بسم الله الرحمن الرحیم کتاب الحیز و قول الله تعالی ويسألونك عن المحيز قل هو أذى إلى قوله ويحب المتطهرين باب كيف كان بدء الحيز سنجو ابتداء حيز دا ابتداء حيز لكم وخنا شروع سوا وقول النبي صلى الله عليه وسلم هازا شیئون دا حیز تیو یو شیو کتبه الله اللہ لکلیو علا بنات آدم پلورگانو دا آدم علیہ السلام وقال بعضهم کان اول ما ارسل الحیز علا بنی اسرائیل یوری نبی علیہ السلام وی دا حیز تیو اللہ مقرر کریو پلورگانو دا آدم علیہ السلام بیا بازی وایی اول چه دا حیث راغلیو دا خزو دا بنی اسرائیلو تراغلیو نو طالبانو جمع دا دی دوالو روایتونو علامه رشید احمد گنگوهی رحمه الله دا سی کڑی دا چه مطلق حیز اول حضرت حوا علیه السلام تراغلیو اول حیز مطلقا حوا علیه السلام تراغلیو او بیا دا ډیروالی د حیز چې ډیر سو دا په نساو د بنی اسرائیلو کیو نو خو ګوره دلته تعارض راغی اول حیز په بناتو د آدم کیو بیا وای اول حیز په بنی اسرائیلو کیو نو اول حقیقی هغه په چا کیو په حوا علیه السلام کیو کثرت ډیروالی چې راغی څه وخت راغی چې هغه کثرت ډیروالی هلته راغی طالبانو ورونو چې بنی اسرائیلو ښځو باندې بیا د حیز کثرت ډیروالی راغی دا د رشید احمد گنگوهی رحمه الله رای سوه عینی طالبانو د ابن حجر او د امام داودی سره د اوږدې شخړې نه وروسته عینی رحمه الله لیکلی وی ما ته یو بل جواب را پیدا سو هغه جواب کم یو ده دغه جواب چې رشید احمد گنگوهی صاحب کړی دا جواب دی چا جوابم ده د علامه بدرالدین د علامه ابن حجر جوابم ده اول حیث حوا علیه السلام تراغلی کثرت یې بن اسرائیلو تراغلی دا د ابن حجر او دی چا جمع سوله د گنگوهی او علامه عینی و علامه زکریا سه بل خبر لیکلې ده علامه عینی وای داسې چل وسو اول حیث چا تراغلی و د حوا علیه السلام ته راغلی بیا هم داسې و د بني اسرائیلو زمانې ته چې راغی الله عز وجل عقوبتن دا حیز بیخي په ښځو بند که د بني اسرائیلو مطلق پې بند که نو چې بند سو دا عذاب ده ځکه کومې ښځې نه چې حیز پورته سي نو الله عز وجل د هغو ښځو هغه ولادت هم بندوي ځکه کومه ښځه چې حیز نه لري هغې اولاد هم نه پیدا کیږي نو بیا الله عز وجل دوی ته عقوبت و عذاب ورکه عینی وایي چې تر قطع سو بیا دوی ډیرې زارۍ وکړلې او دا چې الله عز وجل د دوی حیز بندول د انسانانو نسل ختمېده بیرته الله عز وجل بیا په دوی باندې حیز را شروع که په دې بني اسرائیلو
خود بنی اسرائیل زمانه خلک زمانه نو طالبانو ډیر پسونو کال بنی اسرائیل وخت نیولای دا نو بنی اسرائیل په خزو باندې الله حیز بند ک چې بند سودام د سی بند و و بیا طالبانو اول حیز چې بیرته شروع سو په خزو د بنی اسرائیل باندې نو اول حقیقی د چا نه شروع د حوانه به چې عذاب په دوی راغی او د عذاب تر څه زمانی پوری بیا اول حیث بیا بیرته د مودې د عقاب و د عذاب نه راغی بیا هم په چا کې و په ښځو د بني اسرائیلو کې و دا جواب علامه بدرالدین العینی کړی خو امام بخاری وایي وحدیث النبی صلی الله علیه وسلم اکثر حدیث د نبی علیه السلام چې و اغا اکثرو څه معنا اکثرو معنا دا ډیر ښه اشمل ده معنا خپلې لره او بل دا و طالبانو دا د بني اسرائیلو ښځې چې وې دوی کې عادت داسې و شارحین د حدیثو ټول لیکي وایي د بني اسرائیلو ښځې به چې جومات ته راتللې نو بیا به یې د لرګي پښې ځان ته جوړه کړې وې چې داسې جګې جګې ښکاره سي جومات ته به چې راغللې نو خپلو عشیقانو ته هغه ملګرو ته به یې ځانونه ورښودل نو دا پښو کې به یې داسې شیان ورکړي وو چې جګې جګې سي لکه دا اوس ښځې جګ بوټونه څه پښو کوي هلته به یې په دې پښو کې لرګي ورکړي وه لکه یو قسم خلک څه په لرګیو باندې ګرځي داسې جومات ته به راتللې چې خپلو عشیقانو صدیقانو ملګرو ته ځانونه ورښکاره کړي او هغه وویني نو بیا الله عز وجل په سړیو د بني اسرائیلو باندې الله څوک راوسته عذاب الله راو په دې ښځو یې الله عذاب راو دغه حیز را نازل که د دې په خاطر باندې چې الله عز وجل دوی له جوماتونو نه بندې کړي چې حیز پې راغی نو بیا طالبانو دوی له جومات نه بندې سولې بیا جوماتونو ته نه سوې راتللی نو دا بندوالی د دې وجې نه و ځه بسم الله الرحمن الرحيم وبسند متصل منا الى امام البخاري قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت عبد الرحمن بن القاسم قال سمعت القاسم يقول سمعت عائشه تقول خرجنا لا نرى الا الحج فلما كنا بصرف حيث فدخل علي من قوت له اراده من ومغار ده حج فلما كنا بصرف سكل صرف نمي جيت ورسد له حيث زحيزه سما فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فمارا ننوت وانا ابكي ما زرل قال ما لك ولي زاري انا فيستي حيز سوي قلت نعم قال ان هذا امر كتب الله على بنات ادم ده الله لي كليدا بلورغانو ده بني ادم وباندي فقد ما يقضي الحاج بركا اغتي وك اغتي حاجياني كوليسي غیر الله تطوفی بالبیت صرف طواب بیت الله مکوا وضحى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن نسائه بالبقر نبی علیہ السلام قربانی وکړه لخپل خزونه بالبقر په غواګانو باندې غوای ترنه حلال کړل باب غسل الحائز رأس زوجها وترجيله د دې باب مقصد دا د طالبانو ورونو یو متوهم به توهم کوي چې حایزه ښځه خو نجس او مرداره ده نو چې مرداره سوله نو هغه به میړه به له هغه سره لاس ور وړل له هغه سره کېناستل نږدې دا به ټول ناروا وي نو امام بخاري رحمه الله دا باب کېښود چې نه دا صرف نجاست حکمی ده حقیقي نجاست نسته ده نو هغې سره ځان میلاوول له هغې سره راکړه ورکړه کول دا جواز لري یا علامه زکریا رحمه الله وایي د دې باب مقصد داسې ده الله عز وجل خو قرآن کې داسې وایي ولا تقربوهن حتى يطهرن مه ور نږدې کېږئ ښځو ته مو په حالت ته حیض کې حتى يطهرن تر دې پورې چې دوی پاکې سي ترڅو چې پاکی سوی نوی نو تاسو خپل خزو ته مور نږدې کېږیا نو دلته به چا دا فکر کو چې بیخی به نور نږدې کېږي نه قرآن خو مطلق نږدېکت څوک منع که نو که دا ښځه راسي د میړه سر مینځي
ګومنځوي یا د میړه سر مینځي یې ګومنځوي دا به ټول نارواوي د نارواتوب علت دا ده ځکه به نارواوي ځکه الله قرآن کې وایي ولا تقربوهن مور نږدې کېږئ نو خو چې مور نږدې کېږئ دا نزدېکت طالبانو نارواو ګرځېده نو امام بخاری باب کې خود چې نه په آیات کې خاص یو نزدېکت ممنوع ګرځېدلی ده نور ټول نزدېکتونه ممنوع نه دي دا یو نزدېکت ممنوع ګرځېدلی ده هغه یو نزدېکت دا ده چې جمعه ناروا ده نور نزدېکتونه ناروا نه دي که سړی ورنږدې سو ښځې ته ښځې سر پې باندې ومینځه او هغه حیزه وله یې سر پې باندې ږومنځ که دا هم قربان و نزدېکت ده قربان و نزدېکت ده دا نزدېکت ممنوع نه ده هغه یو نزدېکت ممنوع ده چې هغه څوک ده جمعه کول دي ځه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن ابيها عن عائشه قال كنت ارجل راس رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت ارجل ما بغمنزو سر در رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا حائز او زب حائز وما ذا وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام بن يوسف عن ابن جريج اخبرهم قال اخبرنا هشام بن عروه عن عروه انه سئل تخدمني الحائز او تبنو مني المراه وهي جرم قال فقال انه سئل بختن وكرل سولترنا اتخدمونی خدمت کولی سی دی ما دسی مینزه چی حائزوی او تدنو منی المرأتو ما تا دی ما خزر نیزدی که دی سی چی دا جنوبوی فقال عروه کل ذالک علی هیون دا طول شیان آسان دی و کل ذالک تخدمونی ولیس علی احد فی ذالک بأس اخبرتنی عائشتو انها کانت ترجلو تعنی رأس رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر بیگو منزو وهی حائز ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین اذن مجاور فی المسجد یدنی لها رأسه وهی فی حجرها فترجلوه وهی حائز نگوری طلبانو کولیسی قربان سے ممنوع دا غیو نوع قربان طول انواع کی قربان ممنوع ندا باب قراءة الرجل فی حجر امرأته وهي حائز قرآن ویلل د خزی سڑی پا غیق د خزی کی چه دا خز حائزوی دا دی باب مقصد چی دا طلبانو رونو دا بخاری و شارح ترسوی ابن بطال ارتوی ابن بطال وی وی پا دی باب کی اصل کی تایید دا احناپ و دا مذب دی پارا طلبانو یو مسئله دا دیگه مسئله مطلب ده سیده یه وری ده حکم ده سراواری بیام پا خبر بانی پوی کوم طالبانو قرآن چی پا علاقی کیوی بیا حمل ده قرآن ده علاقی سر جایز ده قرآن چی پا پوخ کیوی چی کل قرآن پا پوخ کیوی بیا ده قرآن حمل اوڑلی روا دی ده جنوب ده هایی زیده پارکن دی روا نو امام شاپیعی او امام مالک دوی دواره وی چه دا ناروا ده چه علاقه و پوخه می ده قرآن بیم ده قرآن حمل جنوب و حیزه تا ناروا ده او امام ابو حنیفه و امام احمد ابن حنبل او حسن بصری و طاووس ابن کیسان و امام شعبی دی وی چه قرآن ده علاقه و ده پوخ سر قرآن جنوب و حیزه تا ورل روا دی ده خو حکم سو وس دغ باب کی مقصد چی ده دی باب کی ابن بطال وی مقصد دا ده چی امام بخاری دسی وایی چی قرآن لپوخ سر اولل جنوب حیزه تا روا ده که قرآن پا پوخ کیو جنوب حیزه تا جایز ده چی دا قرآن لپوخ سر واخلی او ابن بطال وی وی پا دی باب کی تایید دا مذب دا احناب و دا اورت پا شوافع و پا موالک و بنده ده دا د ابن بطال رایه ده خو ابن بطال طالبانو لیکلی دی وای رد په چا باندې ده په شافعیانو خو مالک صاحب هم په دې مسله کې ملګری د هغه یې نه ده ښودلی طالبانو یو دغه رایه چې علامه ابن بطال ذکر کړي دا امام کرمانی رد کړي تاسو طالبانو دې ما دواړو خبرو ته متوجه سی ابن بطال وی په دې باب کې مقصد دا ده چې
جنوب حیزات چې قرآن په پوخ کې وي علاقه حمل کولی سی که نه سی کولی. نو امام بخاری په دې باب کې د ابن بطال رایا داده وی و کولی سی وی د احنافو د مذهب تایید کوي رد په شوافیو په مالکیانو ده. یو امام کرمانی وی وی نه د دې باب مقصد دا نه ده. وی څه شی مقصد ده؟ وی امام کرمانی وی وی د دې باب مقصد دا ده. امام بخاری داسې وی که یو سړی نجس جس ته نږدې وي هلته د قرآن تلاوت کول روا دي که نه روا. مثلا داسې جی ته نږدې ناست دی چې هغه هلته نجاست ته د قرآن تلاوت کولی سي که نه. امام کرمانی وی وی د بخاری مقصد دلته دا ده. ته طالب جانه یو ورې حدیث ووایه ودرېږه دا یو به زه درته ووایم طالبانو بیا په مطلب نورم پوهېږي. کان او کان ابو وائل چېو یورسلو خادمه بیلیږ خادم وهیا د خادمې چې وه حیزه والا الا بیرزین ته یې ورولېږلی د ده مینځه وه طالبانو خادمه یې وه حیزه وه دا بیرزین ته یې ورولېږله بیا به بیرزین نه یې قرآن راوړ فتمسکه بعلاقته د خادمې به د قرآن طالبانو حیزه به م وه د قرآن به یې له پوښه نیولی و په پوخ کې به یې راوړ به یې. دا یو حدیث هم ووایه. ابو نعيم الفضل بن دكان سمع زهير عن منصور بن صفيه عن امه حدثته ان عائشه حدثتها ان النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام تيو كان يتكي تكيابه كړيوا دما پغي کې وزب حائزه اوم نبي عليه السلام به قران ویلې. اوس ګوري طالبانو دوه خبرې راوړلې. یوې اثر راوړې وي د عائشه رضی الله عنها حدیث راوړ. ابن بطال وی رد په چا باندې په شوافیو په موالیکو مقصد دا ده چې قرآن سره له علاقې وړل څوک دي جایز دي. دا که مقصد سي لکه ابن بطال چې وایي نو بیا طالبانو هغه اول اثر څوکو سره لري مناسبت لري که نه. او دویم حدیث بیا مناسبت نه لري. او که د امام کرمانی خبره سي امام کرمانی وی په دې باب کې مقصد دا ده اغه جته نږدې قرآن ویلل چې هلته نجاست وي روا ده که ناروا. امام بخاری مقصد دا ده چې قرآن نږدې نجاست وي ته هلته قرآن وایې جایز ده. دلیل یې دا ده عایشه رضی الله عنها چې حیزه وله خدا نجاست څو کنه نبی علیه السلام به هغې کې پروت قرآن به یې ویلې. نو خو دې جنه استدلال وکړه امام کرمانی چې نجاست جی ته نږدې د قرآن تلاوت کول جایز دی هغه د نبی علیه السلام به قرآن ویلې. دا د چا رایه سوه؟ د کرمانی رایه سوه. خو طالبانو صحیح رایه څه دا د ابن بطال رایه ده. خو یو اعتراض واردېږي پې باندې چې د ابن بطال په رایه کې خو مناسبت د دې دویم حدیث نه راځي. نو طالبانو د بخاري او شارح تېر سوی توضیح ورته وایي ډېره غټه شرحه د طالبانو ما سره ستا تقریبا شپږ در جلدونو کې د بخاري شرحه ده. علامه ابن ملقین ورته وایي شافعي تېر سوی ده د بخاري او د ابن حجر دوی نه دا مخکینی سړی ده. د طالبانو یوه خبر کړي د ابن بطال د خبرې ننګ کړی ده. خو بیا د دې حدیث مناسبت ذکر کړی نو حدیث څه مناسبت لري؟ دویم حدیث مناسبت ترجمة الباب سره څه شی ده؟ دی وایي طالبانو صاحب د توضیح ابن ملقین وی مناسبت له ترجمة الباب سره دا د دویم حدیث نبی علیه السلام داسې سو لکه قرآن غوندې ځکه نبی علیه السلام په سینه کې قرآن و که نه. نو نبی علیه السلام داسې سو لکه قرآن غوندې. او د عایشې رضی الله عنها په غې کې چې ورپروته د عایشې رضی الله عنها کالی داسې سول لکه د قرآن پوک غوندې. نو مناسبت خو ترجمة الباب خو مقصد دا و چې قرآن حمل کول سره له علاقې جایز ده. نو عایشې رضی الله عنها په غې کې به چې رسول علیه السلام سر وروري کوي و نو د نبی علیه السلام هغه د سر حامله به وه که نه عایشه رضی الله عنها. نو دا داسې سو نبی علیه السلام لکه قرآن غوندې خو دا د نبی علیه السلام سر چې دی حامله یې وه نو دا سره له پوښه و که بدون د پوښه و. خو د عایشې رضی الله عنها کالی لکه څوک لکه پوک خوندې او د نبی علیه السلام دا بدن و سر لکه طالبانو قرآن غوندې ځکه د نبی علیه السلام په سر کې قرآن وکړ. نو پوه شوی په دې باریکي باندې
دی طالبانو مناسبت ترجمه الباب سر رازی و عینی طالبانو بیا رات کړی دی. عینی رحمه الله دا نه منی. عینی رحمه الله وی وینا نه د کرمانی خبر سیده نه د ابن بطال سیده. اصل که امام بخاری دلته یو مقصد نه ده، دو مقصد دی. یو مقصد دا ده چې حمل د قرآن سره له علاقه روا ده که ناروا ده. یو دویم مقصد دا ده دسی جیته نږدې قرآن ویلل چې هلته نجاست وي روا ده که نه دواړه سو. نو د اولې مدعا دپاره یې د ابو وایل هغه نه استدلال وکړه. دویم نه طالبانو استدلال د عایشې رضی الله عنها وکړه. عینی وی طالبانو دواړه مقصدونه دي. دا هم ډېره ښه خبر ده د علامه عینی. طالبانو د یوه زمانه کې بعضې متشددین چې ځان محدثین بلي هغوی وی د افغانستان کې چې قرآن ته افغانان ده یو بدعت ته بدعت نه ده. طالبانو سلفو زمانه کې و فتأتیه بالمصحف فتمسکه بعلاقته. علاقه طالبانو دا د سلفو زمانه کې وه. ابن ابي داود یو عالم تیر سوی طالبانو د ابو داود شریف د زوی ده، ابو داود سیجستانی زوی ده، ابن ابي داود ورته وی. د دې یو کتاب جوړ کړی المصاحف لابن ابي داود، یو جل کی کتاب د ډېر ښه کتاب د قرآن متعلق مسلې پکې دي. د علاقو دپاره یې ډېر حدیث راوړي دي چې سلف سمانه کې علاقه د قرآن پوخ موجود. حتی طالبانو بعضو صحابو یا تابعینو به د قرآن داسې پوخونه درلودل چې پوخ ته به یې تڼۍ درلودلې. تاسې هم که بعضې پوخونه لیدلي تڼۍ یې ورکړي، ازرارو تڼۍ یې درلودلې. باب من سم النفاس حيزا والحيز نفاس. تدی باب مقصد شید. طالبانو علامه رشید احمد گنگوهی رحمه الله وی په دې باب کې مقصد داده چې د حیز اطلاق په نفاس باندې، د نفاس اطلاق په حیز باندې دا جایز ده. خو د اطلاق جواز طالبانو من حيث اللفظ ده، لا من حيث الاحکام. ځان پوی کوي طالبانو دی داسې وی رشید احمد گنگوهی صاحب، د حیز اطلاق په نفاس جایز ده، د نفاس اطلاق په حیز باندې جایز ده. خو دا اطلاق چې جایز ده، دا اسې لفظي اطلاق جایز ده، په احکامو کې نه. په احکامو کې یو د بل اطلاق نه ده په یو په بل باندې جایز، په الفاظو کې جایز ده چې دغه لفظ په دې اطلاق وسي په دې. نو رشید احمد گنگوهی صاحب وی په دې باب کې دا مقصد ده. خو طالبانو علامه زکریا رحمه الله او علامه محدث دهلوی شاولی الله محدث دهلوی رحمه الله وی وینا اصل که طالبانو مسله دلته داسې دی. ورې طالبانو حکم تاسې واورئ، د حیض و د نفاس په مابین کې، د حکمونو په مابین کې اختلاف سته طالبانو که نسته؟ ده صحیح خبر دا ده. علما وی وی دا نفاس حکم داسې ده لکه حیض غوندې، په ټولو شیانو کې سره په وو شیانو کې سره بیل دي. حیض و نفاس په ټولو نورو شیانو کې سره یو ده، په وو شیانو کې بیل دي. نو خو دینه معلومه سوله طالبانو چې د حیض او د نفاس یو په بل باندې څوکم ده. اطلاق گنگوهی صاحب خو ویلې صرف لفظن اطلاق جایز ده، حکمن نه. زکریان صاحب و شاولی الله صاحب وی چې نه، څوکم جایز ده، د حکم په لحاظ باندې یو په بل باندې اطلاق جایز ده، ځکه د احکامو په لحاظ باندې دوی یو تر بله یو دي. النفاس کالحیض فی کل احکام الا سبعة حکم، په هغه وو حکمونو کې چې دغه موده طالبانو څلوېښت ده، دغه غیر څلوېښت ده. او همداسې طالبانو و هغه پرقونه دي، په دې باندې استبرا راتللی سي، په هغې استبرا نه سي راتللی. کنه حیض په استبرا راځي چې مینځه کې د نه وی ملک راسي، استبرا ده په دې کې نشته. په نفاس باندې عدت نشته طالبانو، په حیض باندې عدت شته. نو د علامه زکریا صاحب د شاولی الله صاحب رایا داده په دې باب کې امام بخاری رحمه الله مقصد داده چې حیض او د نفاس یو په بل باندې، یعنی احکام سره مشترک دي. دا یې مطلب ده، د حیض او د نفاس احکام مشترک دي سره. امام بخاری دا مقصد ده، اکثر احکام مشترک دي. ذا قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا هشام عن ابي كثير عن ابي طالبانو د رشید احمد گنگوهی صاحب خبرم ډیره خوندوره ده. خود زکریا صاحب خبره بیخی ډیر خوند کوي
چې د امام بخاری دلته مقصد شی ده یو په بل باندې اسې د الفاظو اطلاق جایز د ګنګوهي وي زکریا صاحب وی ناز تنا اطلاق د الفاظو خو څه کوي احکام مشترک دي دا یې مقصد د امام بخاری خو دا رښتیا خبر ده تل امام ځه ان زينب بنت ام سلمة تحدثته ان ام سلمة تحدثتها قالت بين انا مع النبي صلى الله عليه وسلم مستجاتا في خبز زيد النبي عليه السلام سره څملاستلی وم په شړی کې اسحست یو ناڅاپ حیزسم فانسللت روت لما لشرين فاخذت صياب حيزتي اكاليد حيز مي رواخيستل قال انا فست انفستي قرا اطلاق وقربان كانت طالبان حيزس ولي قلت نعم فدعاني بير وغتلم فاتجعت معه في الخميلتي جغد حيز غمي واغستل بير سرتسم لاست دو سرتسم لاست لما بشري كبير تبيا باب مباشرة الحا مباشرة الحائز طالبانو ده دي باب مقصد مباشرت اصل کی پوستک ایل پوستکی سر جنگول بشرا ده دي باب کی طالبانو دری خبری واری واری ده غصی دری حکمون واری یو مباشرت طالبانو جمع ده بحیث کی جمع بالاجماع حرام و ناروا ده یو مباشرت پا قرآن هم ناروا ده پا اجماع هم ناروا ده دویم طالبانو مباشرت لنامو نپور تا لزنگنو نکتا دا مباشرت بل اتفاق جایز ده دریم مباشرت لزنگانو نا او لنامو نا زنگانو نا راپور تا نامو نکتا دی ما بین که تبخیز و تبتین و تعکین دا طالبانو چه دریم مسئله ده دا روا ده که ناروا ده پا دی که طالبانو اختلاف ده نو علماء لیکی کتابونه که امام احمد ابن حنبل او امام محمد رحمه الله وی په حنابو کې چې دا جایز ده دغه دریم مباشرت او امام ابو جعفر طحاوی رحمه الله په حنابو کې دا رای مختارم ګرځولې ده چې جایز ده خو طالبانو د امام ابو حنیفه او د امام مالک او د امام شافعی او د امام ابو یوسف روایت دا ده چې نه ده ناروا ده لزنگانه نه راپورته لنامه نه کته چې ښځه حیث په حالت کې وي دا استمتاع و مباشرت کولو سره ناروا ده او علامه زکریا صاحب لیکلی دي چې عینی بیا ویلي چې من حیث الدلیل دي چا خبره قوي ده امام محمد صاحب رښتیا عینی عمده القاری کې لیکلی من حیث الدلیل دي امام محمد خبر صحیح ده خو طالبانو ورونو یو ټکی تم فکر وی زکریا صاحب وی امام طحاوی چې تاسو وګوري شرح د معانی و الاثار د طحاوی هلته چې ته هغه وګورې نو اول کې دا خبره من حیث الدلیل راجحه کړې خو بیرته رد پې کړی ده دا یې د مختاره رایه نه ده نو د کتاب چا مکمل کتلی نه ده چې مکمل یې وګورې هغه د امام محمد دوی مذهب زموږ د احنافو راجح رایه داره طالبانو چې دام ناروا ده وت یې هم ناروا ده د حیزې بالاجماع او بالنس د زنګانه نه کته لنامو نپور تا استمتاع بل اتفاق جایز ده لنامو نکتا لزنگانو نپور تا دا طالبانو اختلاف شتا پا که امام محمد و امام ابو حنیفه فتوا دا امام سی پا مذب دا چه دا جمهور و علماء و رایم دا نروا ده زه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن منصور عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة قالت كنت اغتسل انا والنبي صلى الله عليه وسلم من اناء واحد وكلاهما جنب وكان يأمرني فاتزر فيباشر غورا وكان يأمرني نبي عليه السلام بما تأمر كو يزار لنگ بمي واغست فيباشرني پس لغنا بي ما سر مباشرت كو انا حائز ذا وكان يخرج راسه الي وهو معتكب فاغسله وانا حائز نبی علیہ السلام با پی اعتکاب کیو عائش نبی علیہ السلام با سر رو تراوی استو ما بے سر منزه نام دیر نادیر دا طالبان زا وبه قال حدث اسماعيل بن خليل قال اخبرنا علي بن مسهر اخبرنا ابو اسحاق هو الشيباني عن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيها عائشه قالت كانت اهدانا اذا كانت حائزا فاراد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يباشرها امرها ان تتزر في بور حيزتها ثم يباشرها قالت وايكم يملك اربه كما كان حكم يودي تاسي مالك ده خپل اگه حاجت کما کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یملک اربو یعنی تاس طالبانو مباشرت کې گزاره کوي کنه چې باران در نونسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خو چې وغه په ځان کنټرول درلود تاسې کله درلود لای سي چې جذبه در نراسی کنه کار به در نه خراب شوی وي ځا
تابع خالد بن وجر بن الشيباني وابي قال حدثنا ابو نعمان قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال حدثنا عبد الله بن شداد قال سمعت ميمونة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اراد ان يباشر امراه من نسائه امرها فتزرت وهي حائض ورواه سفيان الشيباني. باب ترك الحائز الصوم. دادي باب مقصد شيء دادي باب مقصد سلام امام بخاری رحمه الله عدد د سیلری اغه مساله چی مشکل مساله یغه حل کی اغه مساله طالبان چی غیر مشکل وی اغه نه حل کی جلی واضح مساله کی کار نه لري امام بخاری را مقصد دا د چی اغه مشکل مساله حل کی اوس د منځ مساله دلته ذکر نکړل چی کله خزه حایزی منصب کی کبینه کی خدا واضح سوال چی دا خزه بیا ودا سره او د منځ دی پر څوک شرطه زتی زکه ذکر نه کده مسله جلی و واضحه ده خودلته یو سړی به سوال کوي چې روزی لپاره خو طهارت شرط نه ده کنه روزی لپاره طهارت شرط نه ده نو دا خزه چې حیزه سی روزه بنیسی که بینه نیسی دا مشکله مسله امام بخاری زکل دا باب کی خود چې نه خزه چې حیزه سوال روزه بنه نیسی تاس خو په خبر پوسی امام بخاری عادت تا ده چې جلی مسلو باندې بحث نه کوي چ واضح وی جلی معنا واضح لکه چې اوس یو سړی یو خزه ده حیزه سول منستپ کنه ستنه خو منځ دی پر خو طهارت شرط ده پاک ده کنه نجس ده خو طهارت رانه غي منځ نستله او کچیرته طالبانو روزه ول نو کڅوک دا وی چې روزه دی پر خو څوک نشته طهارت شرط نه ده نو روزه به سی من بخاری باب کی خود چنه روزه نه ده جایز ځه او به قال ده سعید بن ابي مریم ابن ابي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال اخبرني زيد هو من اسلم عن عياذ بن عبد الله بن عبد الله عن ابي سعيد الخدري قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في اذهب في ذري الى المصلى النبي عليه السلام هو د اختر لو يختر يا وركاي ومصلى وعيدغان تفمر على نساء فخذوا تريد فقال يا معشر النساء تصدق فاني اريتكن ما ترى ولد الصلي اكثر اهل النار فقلنا وبما يا رسول الله قال تكسرنا اللعن لعنت تروعي وتكفرنا العشير كفران د میړه ډیر کوي ما رايت من ناقصات عقل والدين اذهب للب الرجل الحازم من احداكن قلنا وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله قال اليس شهاده المراه مثل نصف شهاده الرجل قلنا بلى قال فذاك من نقصان عقلها اليس اذا حاضت لم تصلي ولم تصم قلنا بلى قال فذلك من نقصان دينها باب تقضي الحائز المناسك كلها الا الطواف طالبانو د دې باب مقصد د امام بخاری چید بعضی علما و دې کې څلور خبرې دي بعضی علما وی د دې باب مقصد دا چې کله خزه حایزوي نو حج احرام تړلی وی ټول کارونه دی حج کولی سی عرفات مزدلفه مینا صرف طواف لبیت الله نه نسی کولی زکه دا جمعه د دې راتلل نه راواتی خبر پوش یو بعضی علماوی د دې باب دا مقصد ده بعضی علماوی چې نه اصل کې د دې باب مقصد دا ده چې جنوب حیزه قران ویللی سی کنه سی ویللی د امام بخاری مقصد دلته دا ده چې جنوب حیزه قران ویللی سي دوم دریم مقصد دا ده طالبانو امام بخاری په دې باب کې مقصد دا ده چې طاعات بدنی غیر له طواف له روزې له لمانځه نه بغیر نور ټول عبادات بدنی ښځې لپاره جایز دي د دې باب دا مقصد او څلورم مقصد دا ده طالبانو خزه په حج کې تنال طواف ممنوع ده نور کارونه کولی سي یوی څوک وی دای مقصد صحیح خبردار طالبانو علامه زکریا رحمه الله وی اصل کې امام بخاری رحمه الله دلته مقصد دا ده چې جنوب حیزه ته قران ویل روا دي که ناروا دي طالبانو یو ورته تاسو دا خبر واوري د جمهور علما و رائے دا ده چې قران جنوب حیزه ته ویل څنګه دي جائز ندی دی جمهور په مذهب او د ظاهریانو په مذهب اهل ظواهر دوی وی چې قران جنوب حیزه طویل الروا دی امام بخاری دغه باب کې مقصد دا ده چې ظاهریانو ننګ کوي امام بخاری پرایم جنوب حیزه ته قران ویل جائز دی
ځکه د امام بخاری په رایه باندې هغه احادیث چې د جنوب د حیضې چې قرآن مسکوي دی وی هغه حدیث صحیح نه دي. هغه حدیث چې جنوب و حیضې کم حالت کې وایي د حیض په حالت، یعنی کله چې ښځه حیضه وي سړی جنوبي چې دلته به دوی قرآن نه وي، امام بخاری په رایه دا حدیث ضعیف دي. نو چې ضعیف سول د جواز قائل ده. امام بخاری مقصد له دې بابه چې سو طالبانو د ظاهریانو مذهب تاییدول سو جنوب و حیضې ته قرآن ویل جایز دي. خبر پوی خو تاسو طالبانو دا خود امام بخاری مقصد سو دلته یوه خبر واوری خا، نو چې دای مقصد سو نو خود باب نه خو بیا امام بخاری رد په چا باندې ده؟ په جمهور باندې یا په احناب و شوافیع باندې رد ده؟ احناب خو طالبانو شوافی خو مطلق قرآن جنوب و حیضې ته ناروا بلي. احنابو کې طالبانو بې اختلاف ده. یو د امام طحاوی رایه ده. امام طحاوی رحمه الله وی طالبانو چې نسب د آیات جایز ده، پورا آیات جایز نه ده. او څوک وایي دا امام کرخی رحمه الله وی هغه وایي نه نسب د آیات جایز ده نه څوک جایز ده، نه ټول آیات جایز ده. طالبانو ابن الهمام رحمه الله هغه د امام طحاوی قول مختار ګرځولی. ابن الهمام وایي چې نسب د آیات جایز ده، زیات نه ده جایز. او علام ابن نجیم بیا په ابن الهمام باندې رد کړی ده. هغه لیکلی دي چې که تاسې ځان سره فکر وکیا دا قرآن چې په حدیثو کې منع راغلی چې تاسې قرآن مه وایي طالبانو، هغه یې د ټول قرآن ښودلی ده. د لږو د ډېر په مابین کې فرق نه ده کړی. داسې معلومیږي طالبانو چې مختاره رایه د احنافو په کتابونو کې دغه خبر وي چې نه لږ جایز ده نه ډېر جایز ده. اگر چې ابن الهمام طالبانو د امام ابوالحسن الکرخي رحمه الله خبره تایید کړې او مختار یې ګرځولې ده. یو خو یوه خبر ما مخکې درته کړې وه، جنوب و حیضې ته هغه قرآن چې په نیت د چا باندې نه وي، د قرآنیت په نیت باندې نه وي، بیا جنوب و حیضې ته قرآن ویل جایز ده. طالبانو اوس باید مونږ په دې جواب د امام بخاری د خبرو ته جواب وکړو. قال ابراهیم وی لا بأس ان تقرأ الآية باک نسته چې ته ووایې یو آیات. طالبانو یا مونږ جواب دا کوو چې ما دون الآیات، یا طالبانو دیم تابعی ده او د تابعی قول په مقابل د تابعی کې طالبانو دا د خپل اجتهاد او هغه د خپل اجتهاد. ولم ير ابن عباس بالقراءة الجنوب بأسا، باک نه ده کړی نه جائز بنه بل ابن عباس قرآن جنوب ته. موږ طالبانو جواب کوو دلته مراد له قرآن نه مادون د آیات. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل احيان. امام بخاری به طالبانو لدی آیات حدیث نه استدلال کی. نبی علیہ السلام با ذکر کو د الله په ټول احیانو کې، نو ذکر خو عام د قران تلاوت ته مرشامل کی. وقال امي عطيه وي كنا نؤمر منتب امر کرل سو اي يخرج الحيز چراوزي حایزي خزي فَيُكَبِّرْنَ بِتَكْبِيرِهِمْ ده امام په تکبیر دویم تکبیر وای و یدعون او دعا بم کوي. نو طالبانو مونږ وی دي مونږ مسله ده سره په قران کې ده ذکر دي مونږ د حناب و مذهب هم څوک ده. وقال ابن عباس وی اخبرني ابو سفيان ان هرقل دعا بكتاب النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ فإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب. دینم طالبان امام بخاری هغه دغه جنوب کنه قرآن یې ویلې که یونه ویلې. موږ طالبانو وی ګوره اصل دا هرقل چې و سید کافر و، خو اصل طالبانو په دې کافر کې جنابت ته کنه جنابت غسل کوي که نه کوي، نو اصل جنابت ته کنه جنابت ته نه جنابت ته. نو ته چې وایې چې هرقل جنوب و نو هغه ثابت کړه. په دې حدیث کې خدا ټکی نه ده راغلی چې دی جنوب و. حدیث کې داسې راغلی هرقل دا قرآن ویلې. نو چې قرآن یې ویلې اصل کې خو په کافر کې څوک ده نه جنابت ته. نو چې ته وایې دی جنوب و دا ثابت کړه کوم جي کې وي چې دی جنوب و. وقال عطاوي عن جابر
حاضت عائشتو فسكنت فنسكت المناسك ويكرلت المناسك غير الطواف بالبيت ولا تصلي. وقال حكم وإني لأذبح زعلا لكوم وأنا جنب. أو سر الذي الله قرآن كويلي دي ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. قرة طالبان ويزا جنوب يمد قرآن بيام تسو كوما على لكوم وخد جزا جنوب يمد على لكوم سر الذي الله قرآن كويلي دي ذكر ده الله ببتي كوي الله أكبر بواي وغير ذا الله أكبر تيوهم جنوب يمد من خوي الله أكبر خود سوك ده دا خو ذکر د دې کې غوډه مونږ اختلاف نشته ده زه وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن ابي سلمة عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم بن محمد عن عائشه قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نذكر الا الحج فلما جئنا صرف تمست فدخل علي تمست يعني زه عايز اسم وانا ابكي فقال ما يبكيك قلت له وددت والله اني لم اهج العام قال لعلك نفس قلت نعم قال فان ذلك شيء كتبه الله على بنات ادم فافعلي ما يفعل الحج غير ان لا تطوفي بالبيت حتى تطهري. باب الاستحاضة باب ده طالب کی طالبانو رونو علامه خلیل احمد سهارنپوری سے ابن علامه زکریا سے ابن نقل کړی وای ما چلوخت کال بخاری درس کړه خوز وای بیاوم په دا مسالو د استحاض د خزو باندې زپوی نشو څلوخت کاله می بخاری درس کړل زبیان په باندې پوی نسو بیا می په دې زړه کې اطمینان زړه ته ورکاو چې راځه ډیر خوګ د بحث طالبانو په ابو داود کې مده نو کې دی چې په ابو داود کې په باندې پوی سي التم طالبانو وی داسې د زړه یخوالې می په باندې رانغه ځکه طالبانو د استحاض مسله ډیر سخت مسله ده امخ کې درته ویلې طالبانو احادیث ډیر متعارض راغلي دي پکې احادیث متعارض راغلی مونږ په ترمیزی کې خبره وکړله اوس ګوره طالبانو کله کله د نبی علیه السلام نه داسې راغلی چې کله ښځه مستحاضه وله هر مانځه ته به مستقل غسل کوي داسې م تیر سو ترمیزی کې هر مانځه ته به څوک کوي داسې م راغی بعضې علماو په دې قول کړی بعضې علماوی جمع بین صلاتین به کوي درې غسله به کوي څنګه به جمع بین صلاتین کوي معنا د ماسپیخینو مازدیګر مونځونه به یو ځای کوي یو غسل به ورته کوي د مازدیګرو د نه د ماخوستان د ماښام د ماخوستان به یو ځای کوي یو غسل به ورته کوي سهار ته به مستقل غسل کوي داسې طریقه هم راغلې دی دوه درېیمه طریقه دا ده طالبانو چې نه کله چې د حیض موده تېره سوله استحاض چې شروع سي ښځې باندې یو غسل ده نورو ته به څوک کوي اودس به کوي داسې طریقه هم راغلې ده او داسې طریقه هم راغلې ده چې نه مستحاضه به ښځه پنځه منځونو ته یو غسل کوي یوه ورځ به یو غسل کوي داسې طریقه هم راغلې ده داسې طریقه هم راغلې ده چې طالبانو ته نه د ماسپښین مونځ ته به یې کوي نورو ته به یې نه کوي یو قسم جنجال ده په دې مسئله د چا کې د استحاض کې خو طالبانو د استحاض په مسئله کې د علماو په دې اتفاق ده د ائمه او اربعو ای مار بعد سی وی چې خزی کل حیث موده ختم سول استحاض چې شروع کید د دې حیث د مودې د ختمې دلو سره سره متصل به خزه څوک پی غسل هم دا یو غسل د پی باندې په استحاض کې دا نور حدیث تی دی چې جمع بین صلاتین غسل دار ما هغه طالبانو د تداوی دی پاره دی هغه حکم نه د طالبان نبی علیہ السلام صحابیاتو ته دی په خاطر ویلی چې هغه یو قسم تداوی وکړي سیدی سره دا وینې څنګه سی بندی سی یخو بوسر خبر بانی پوش ولی اگه لبابا دو تداوینا و طالبانو لبابا دو حکم ننو دی مونگ دا احناپو دا ایمه و اربعو رای دادا چی خزا کلا دا حیز نپاک سو یو غسل بکی پا استحاس که غسل نشتا دا صرف دا غجای منزل دی او چوک دا او دست کول دی طالبانو حرمان زد جمهور طالبانو بیا پا دی که اختلاف لری چې دغه د مستحاضی خزی به ګوره تاسو طالبانو لږ دې خبرې ته غوږ ونیسئ د حیضې خزی چې د حیض موده تېره سوه غسل به کوي ایمس اربعه وي استحاض موده چې شروع سوله خپل منځونه به کوي غسل بیا نشته همدا یو غسل ده که استحاض څومره هم دوام وکړه صحیح شو خو یوه خبر بیا د ایمه اربعه خپل منځ کې اختلاف لري چې د دې ښځې د حیض موده به په چی تېرېږي
په عدت به تیریږي طالبانو که په تمیز. نو دې کې طالبانو د علماو دي موږ د احنافو مذهب دا ده عدت باندې به تیریږي، هغه احصاب ورځې تیری، هغه چې تیرې سو تیره سوله. او طالبانو نور علما وایي چې نه، هغه به په چا باندې تیریږي؟ په تمیز باندې، د وینو په رنګونو نه به معلومیږي. د وینو دغه رنګ که دغه رنګ و عدت تیر ده، که دغه دغه رنګونه و طالبانو عدت نه ده تیر. تمیز د وینو ته به طالبانو کتل کیږي، په دې عدت تیریږي. خو خبره داسې وله چې د ښځې عدت تیر سو، د حیز عدت په څه شي؟ احنا په مذهب په مودې او نور ایماو په رایه باندې، په رنګونو باندې. خبر پوه شو؟ او یا طالبانو علامه زکریا صاحب وایي د دې باب مقصد دام کیدلی سي چې هغه مشهورې مسلې ته امام بخاري رحمه الله اشاره کوي. هغه داسې ده، احناب او مالکیان خپل منځ کې اختلاف ده. احناب وایي طالبانو عدت چې د ښځې تیریږي هغه به په هغه باندې تیریږي، په ایامو په ورځو باندې. مالکیان وایي طالبانو چې نه، هغه به په چا باندې تیریږي؟ په تمیز باندې، چې د وینو رنګونه یو تر بله تمیز کړي. چې دا اوس کم رنګ ده، ډیر تک سور رنګ ده، بیا خو وینه ده طالبانو، یا وینې ته نږدې رنګونه دي. او که داسې رنګونه ول طالبانو چې طهر ته نږدې ول، دا بیا په رنګونو به دې باب مقصد دا ده. طالبانو امام بخاري رحمه الله هغه د احنافو د مالکیانو چې کم اختلاف ده، هغې ته اشاره کوي په دې باب کې. ځه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن هشام عن ابيه عن عائشه انها قالت قالت فاطمه بنت ابي خبيش لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله اني لاظهر افعاده الصلاه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما ذلك عرق وليس بالهيزه فاذا اقبلت الهيزه فاترك الصلاه فاذا ذهب. قول طالبان اذا اقبلت الحيزه كلت حيز راغي فاترك الصلاه واذا ذهبت لاړ اتللي په چی دي طالبان په تمیز باندې کپه عده ايام باندې احنا پوی عدت ایامو مالکیان وی په وینو فغسلی عنک دم و صلی وینه ځان نه ومینځه او خپل مونځ شروع بابو غسل دم المحیز. طالبانو ورونو رشید احمد گنگوهی رحمه الله وی وی د دې باب مقصد دسې ده. غوږورتونی سي طالبان، یو متوهم به دا توهم کو چې منی خود چې دي داسې وچ سي، په چا پاکیږي؟ په فرق باندې. نو چا به ویلي چې د حیز وینم چې وچ سي باید په فرق باندې پاک سي. نو د حیز وینه په چا قیاس کړه؟ په منیو باندې. او مقیسن علیه وجه د شبی چی ده؟ دا د مقیسن علیه چی ده؟ هلته حاجت ابتلا ده، په منیو کې ابتلا ده که نه؟ دلته هم ابتلا ده، هلته سړی ډیر دې مسلې سره امتحانیږي، دلته مې ابتلا ده. نو علامه رشید احمد گنگوهی وایي امام بخاری باب کې خود چې دا قیاس صحیح نه ده، ځکه قیاس صحیح نه ده، ځکه مقیسن علیه خلاف القیاس ثابت ده. کله چې مقیسن علیه اصول فقه علماوی خلاف القیاس ثابت سي، نو هغه مقیسن علیه خاص تر خپل مورده پورې بل نه پ قیاسی کی. رشید احمد گنگوهی سي وایي د دې باب دا مقصد ده. خو طالبانو علامه زکریا رحمه الله وایي د دې باب مقصد دلته د دې باب مقصد داسې ده. طالبانو دلته خو راځي باب غسل دم الحیز، وروسته طالبانو بیا بل باب را روان ده، باب غسل المحیز. دا دواړه بابونه طالبانو تکرار شول. صحیح خبر دا ده علامه زکریا صاحب وایي تکرار نه ده. ګوره دلته راځي باب غسل المحیز، دې باب کې مقصد دا ده چې کله حیزي ښځې حیز راغی او کالی په وینو سو، دې باب کې دا ده کالی به مینځي. او په هغې باب کې طالبانو مقصد دا ده، هغه باب کې مقصد دا ده چې کله د ښځې حیز راغی او بدن یې په وینو باندې سو، نو بدن به مینځي. تکرار نه ده طالبان، تاسې په خبر پوه شولئ. دې باب کې مقصد دا ده چې حیزه ښځه به کالی مینځي، هغه باب کې مقصد څوک ده؟ بدن به مینځي. نو تکرار رانغی طالبانو، دې باب یو مقصد ده، د هغې باب بل مقصد. ځه به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن فاطمه بنت المنذر عن اسماء بنت ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها انها قالت سالت امراه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ارايت اهدانا اذا صاب سوها الدم من الهيده كيف تصنع؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا صاب السوء ان يداكن الدم من الهيده فلتخرسوه ثم تنزوه بماء ثم تصلي فيه.
وبه قال حدثنا عزبه وقال اخبرني ابن وهب قال اخبرني عمرو بن الحارث عن عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن النبي عن عائشه قالت كانت إحدى تهيج ثم تقرص الدم من ثوبها عند طهرها فتغسله وتنزه على سائره ثم تصلي فيه. باب الاعتكاف المستحاضه. طالبان ورونو یو ورې تاسې خبر د سره واوړي، مستحاضی ښځې دې پاره په جومات کې اعتکاف کول څنګه دي؟ زموږ د احناف مذهب یې ورې واوري. طالبانو احناف علما داسې لیکي، که څوک په جومات کې فسد کوي، فسد دا معنی وینه راباسي، دا څنګه ده؟ که خپلې جومات کې بې اچوي دا خو حرام او ناروا ده. ګوره، یو حجامت ته یو فسد ما مخکې ته حجامت کې د پوستکي وینه راویستل کېږي، ډبله غوندې وینه ده، او د رګ وینې ته فسد وی عربي کې. که دا د فسد د جومات کې کوي دا ناروا ده، او که داسې کوي راباسي یې له رګ نه خو په لوښي کې اچوي دا وینه، بیا هم طالبانو ناروا ده. صحیح ده. نو اوس حیضه ښځه مستحاضه ښځه چېره دا چې په حیض کې وي، نو دې سره ولې هغه صورت کې چې وینه په یو ورې راوباسي او بیا یې په یو لوښي کې واچوي په جومات کې بیا باندې ایسته واچوي، ځکه د جومات بې احترامي او بې ادبي کېږي. علما وایي چې ښځه د استحاض په حالت کې ویم څوک ده؟ د احناف په مذهب باندې دا د جومات تلویس راځي، نو ښځه مستحاضه ښځه په جومات کې حیض نه کوي. نو امام هغه دا ده څه ورته وایي، د امام بخاري مقصد دا ده چې مستحاضه ښځه چې ده له څه شي نه منع نه ده، په کوم حالت کې چې د حیض په حالت کې وړه ډېرو شیانو نه منع وه، د استحاض په حالت کې لږه شیانو نه منع نه وه، خو د جومات په حق کې به د جومات په تلویس کې به احتیاط کوي، چې جومات ترنه ملوث نه سي په دې کې به احتیاط کوي. ځه. وبه قال حدثنا اسحاق بن شاهين ابو بشر الواسطي قال اخبرنا خالد بن عبد الله قال عن خالد عن كرمت عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم اتكف مع بعض نسائه وهي مستحاضه تردم ربما وزعت التست تحتها من الدم. ګوره، اعتکاف وکړ له نبي عليه السلام سره بعضو ښځې او دا مستحاضه وه، تردم وینې را ولیدله، فربما وضعت الطست تشت بیکیکو د لاندې، وزعم ان عائشه رات ما عصفر، وزعم ان عائشه ده رات ویلیدلې زیړي اوبه، فقالت کان هذا شیء کانت فلانه تجده، پلان کوي دا زیړي وینې دي، یعنی په رنګونو به معلومات کو. ما محکم تاسو ته ویلو طالبانو د حیض د استحاض مسلې ډېرې جنجالي مسلې دي. بیا هم طالبانو علماو احناف علماو که داسې څوک نه ده تیر سوی چې تر اوسه پورې مکمل دا د حیض د استحاض مسلې څېړلې وي او حکمونه یې پې کړي وي. ځه. وبه قال حدثنا قتيبة حدثنا يزيد بن زريع عن خالد عن عكرمة عن عائشة قالت تقبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من أزواجه كما كانت تردم والسفرة والتست تحتها وهي تصلي. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر عن خالد عن عكرمة عن عائشة أن بعض أمهات المؤمنين يتقبت وهي مستحاضة. باب هل تصلي المرأة في صوب حاضت فيه؟ طالبانو د دې باب مقصد علامه زکریا صاحب وایي داسې ده، که چیرته ښځې نور کالی درلودل، کومو کالیو کې چې دا حیضه سوې ده په هغه کالیو کې د مونځ نه کوي، او که چیرته نور کالی نه درلودل طالبانو، بیا دې ته جایز ده چې په هغه کالیو کې څوک وکړي مونځ وکړي. ځه. او ګوره طالبانو، د ام سلمې رضی الله عنها هغه مخکې حدیث څه تیر سو طالبانو وړاندې، باب النوم مع الحائض، هلته طالبانو داسې تیر سو، ما به هغه حیض نبی علیه السلام سره څه و چې زه څملاستلم بیا حیضه سوم، شړۍ کې څملاستل یم حیضه سوم، بیا راجیګه سوم، هغه کالی د حیض مې واغوستل. خو دې نه معلومیږي چې ام سلمې رضی الله عنها درلودل، او دلته عایشې رضی الله عنها طالبانو نه درلودل، په همغه کالیو کې به عایشې رضی الله عنها چې حیض ورغلی په همغه کې مونځ کو. نو مطلب دا سو زکریا سوی که درلودل نو بیا نور کالی واغونده، کنه دی درلودل دغه کالی چې پاکو مینځي بس پکې سید. ځه. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا ابراهيم بن نافع عن ابن ابي نجيه عن مجاهد قالت عائشه ما كان لاحدنا الا ثوب واحد تهيج فيه فاذا اصابه شيء من الدم قالت برقها فمسعته بزبرها. یعنی لاړې به پورتو کړې د طالبانو به په نوک باندې داسې وینه راګروله کنه چې پوټکی تر راواوړي. باب طیب للمرأة عند غسلها من المحيط. طالبانو علامه زکریا رحمه الله وی د دې باب مقصد شید، وی د دې باب مقصد د سیر طالبانو دلته حدیث کې راضی نبزه من کست اصفار، یا طالبانو راضی په حدیث کې دلته او لبز راضی چې مسک
تاسو طالبان ورې دي ما په خبر ځان پوی کی کله خزه چې حیزه سوله له حیز نه پاکه سوله غسل چې کوي بعضې علما وایي څوک به استعمالوي مسک که مسک یعنی په فرج باندې به داسې مسک موخي که نه چې پاک سي که په مسکو کې یو پایده دا ده ښځه حامله کیږي بیا ډېره ښه کومه ښځه چې نه حامله کېدله چې مسک استعمال کی چې کله غسل کوي په دې بدن باندې خصوصا په عضو مخصوص باندې مسک استعمال کی بیا علوق یعنی حامله کیږي ښه نو بعضې علما وایي د هغه مسک به دې دې وجه نه استعمالې خو علامه زکریا صاحب وایي طالبانو نه د امام بخاري دا مقصد نه ده امام بخاری په دې باب کې مقصد دا ده چې حدیث کې مسک راغلی خاص نوع د مسک مقصد نه ده چې خاص مسک به ښځه استعمالوي چې خلک وایي هغه پایده د دې لپاره د علوق لپاره نه امام بخاری ګوره دلته دې څویلي باب طیب للمرأه یعنی کله چې حایزه ښځه غسل کوي طالبانو باید خوشبویي استعمال کړي مسک یاد نه کړل اګر چې راغلي مسک دي مطلق خوشبویي به استعمالوي د دې په خاطر چې هغه د وینو بوی تر نه ورک سي بیا خبر پوهیږ ځه وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن حفصه عن ام عطيه قالت كنا ننهى ان نهد على ميت فوق ثلاث الا على زوج كنا ننهى من بمنع كيدلو چه ترک د زینت کو په مړی باندې درې ورځې نه زیات کنه خپلوان بم چې مړ سو خزه ته اجازه و چې درې ورځې پورې بچوک نه کوي ځان به نه جوړې پس له ډېرې درې ورځو نه ځتي خپل کار کوه الا على زوج اربعه اشهر و عشر یوم یې ربانې طالبانو بیا څلور میاسې او لس یعنی زینت به نه کوي ښځه ولا نکتحل سترګې به نه توري ولا نطیب ولا نلبس صوبا مصبوغا نه به اغوندو رنګ کړل سوي کالي الا صوب عصب اگر صوب عصب چې دا یو قسم د غزماني کالي ول وقد رخص لنا عند الطهر اذا اغتسل احدانا من محيز في نبزه یو څه قطعه من كست و ازفار كست و ازفار طالبانو دا یو قسم د عطر ول وكنا ننهى عن اتباع الجنائز ومنګ بمنع کول کېدلو چانه دا طالبانو و ای داغه چې ول علامه زکریا صبی دا کوست و ازفار دا دسی خوشبوی ول وی په هین کې دا عادت ته دا ظفر چې کله کالی کې اگدی طالبانو کالی په خوشبوی کې کالی چې پندکی کې اگدی دی باندې اغه کی عیبا کې عیبا من پندکای ورته عربی کې ورته عیبوی دی کې به دسی کې خودل طالبانو په دې کالی کې به کې خودل دی خوشبوی دی پاره دا بالکل جایز د طالبانو جواز لري نو دای مطلب خو ګوري طالبانو تاسو یو ټکی ته پکري چې په مقصد ځان پوی کوي خلک وایي چې ښځه حیز نه پاکه سوله مسک به استعمالي او د مسکو مقصد دا ده چې علوق خاخلي امام بخاري امام زکریا صاحب وایي نه دا صحیح نه ده مطلق عطر به ښځه استعمالي دی باب کې دا مقصد ده باب دلك المرأة نفسها إذا تطهرت من المحيز وكيف تغتسل وتأخذ فرصة ممسكة فتتبع أثر الدم طالبان باب دلك المرأة نفسها كلا چه خزي غسل كو زان بموخي چه حيز نپاكس ولا زاني من زي زان بموخي يو غسل بچنگ كي يو رابخلي فرصة ممسكة فتتبع طالبانو دا دي باب مقصد شئ دو طالبانو شارحينو دوم رديري خبري پا كي كدي علامه زکریا صاحب وی وی الله دیو کی چې زه یو خبره وکما او دا بډی رخوند وری وی د دې با مقصد دا ده چې کله حیزه کزل حیز نه پاک اس ولا نو ځان به موخي څه معنا کیسه بر اخلي من کیسه ورته وی فرصتون ممسکه طالبانو د پوستکی نه جوړه فرصتون کیسه ممسکتون چې د پوستکی ماسک نه جوړوي کیسه خو پیزنه کنه بعضی خلک چې ځان مینځي نو د سلاس تغور واغوندی کنه صابون پیوی به پزان بانی موخی ای بانی سړی خ پاکیږي امام بخاری مقصد دا ده چې سخت خوندوره خبره کړي طالبانو الله پاک مونږ سي علما ک طالبانو چې بیا بخاری درسوي او په بخاری پويږي بیا تر ډیر شرح درته کی خو زدي باب مقصد شي دو باب دل کل مراه نفس عايزه تطه من وكيف تاخذ فرص دا یو سم مطلب شو طالبانو شارحین تاویګ ګیرا تاویګ دې وخت ګرد نه وزي طالبانو زکریا صاحب وی وی اصل لري لري تاویګ اصلي د سوی مقصد دا ده چې غسل خزه کوي ها کی صبر اخلي او خو بکلا کلا ځان پی باندې مو کی دای مطلب
سخت خوندوره خبرې کړې طالبان دیو شارې هم بیخي ور پی کرنه دا ورښتیا هم طالبانو چې عمیق فکر پی وکې امام بخاری دا مقصد دی بیخي د کیسې خبره ور کړه طالبانو که تاسو فکر ته پام وي امام بخاری داسې نادرې مسلې مستنبطې کوي که نه چې ته مورته حیرانه سې داسې نادرې مسلو استنباط کوي که نه اوس کیسه استعمالول ټوله پقه وګوره طالبانو پیدا به یې نه کي و امام بخاری رحمه الله ځه وبه قال حدثني يحيى قال حدثنا ابن عيينة عن منصور بن صفية عن أمي عن عائشة رضي الله تعالى عنها امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض فأمرها فتغتسل قال خذي فرصة من مسك فتطهري بها قالت فرصة رواخلا يعني كيسا من مسك مسك طالبانو بوستكي نجورا غورا بوستكي نم ډیر خاغه جوړیږي کنه زیګه غوندی فتطهري بها بیا ځان پی باندې پاکه قال كيف تتقال تطهري ولي زان نسي بيباكوي قال كيف قال سبحان الله تطهري فتدس مي زان تراكاش كرا قلت ان دا مطلب چې کوم جي کويني دي غ دي ويني جين د سي کلک کلک پی باندې و موخه خدا چي ده چي ده طالبانو کی ساده بعضی مولا شارحین دلته وی طالبانو د دې مطلب داد چې اگر واخل چورته وی مسک را واخل ټوټه په مسکو کا کړه کاغه و موخه په غجی باندې چې بیا خزه خ علوق بلار بکیږي ډیره کا داد او نه طالبانو دلته خالص کیسه خی بس ځه باب غسل المحیز مخکې می درته ویلو باب تیر سو هلته طالبانو باب دسی تیر سو چې باب غسل دم الحیز دلتا وی باب غسل المحیز علتا مقصد داو خزا کالین النجس ول چوک بانی بی منزی دا حیز پا وینو منزی بی دلتا طالبانو دادا چه بدن یه پا حیز بانی سو بدن بی منزی علتا صوبه و دلتا بدن و ایت تکرار دانه زا وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا منصور عن امي عن عائشه ان امراه من الانصار قالت للنبي صلى الله عليه وسلم كيف اغتسل من المحيض قال خذي فرصه من ممسكه وتوزعي ثلاثه ثم ان النبي صلى الله عليه وسلم استحيا فعرض بوجهه وقال توزعي بها فاخذتها فجذبتها فاخبرتها بما يريد النبي صلى الله عليه وسلم يعني بوي ميكل النبي عليه السلام قال حيا ورتبل نسيني ممسكتا يعني نبي عليه السلام ورتلي فتوزعي ثم نبي فاعرض يعني ورتلي تشاو داس وكبيا خوځه چې خزه ول پویدل نه طالبان نبی لس ابل هغه چې وا عائشه رضی الله عنها سره ول غیر سره کاش کړل را کاش کړل دان سواری خزه ورته نبی له سلام د سترته وی چې د کی سره واخل هغه د سکل کل کل پیومو خچ خ پاک سی دا مطلب دی درته خبر خو پوی سولې کنه چې هغه ویله ختم سی نو تل خو خامه خا کنه هغه وینه چې لغه جراوتلی هغه جینه چار پیر ورنونه نه دا پوینه باندې کا کړی دای مطلب د چې هغه مخول نه پویږي په خبر هغه کینای درته وی سره زتی کولای نسی خبر به پویې کنه بس